بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، دا رسول صلى الله عليه وسلم دا أحواله بارك خبر روانه وخيرني بيان كما نكسب بيان أول دا رسول صلى الله عليه وسلم خوبنا لدل أو بيداغي دا بازو تعبير او موږ چې دا سلسله شروع کړې ده د کوم وخت نه ډېر وخت وشو، او بار بار زه دا خبره کوم چې موږ چې څه خبره هم د رسول صلی الله علیه وسلم د یو حال په باره کې کوو، د یو خوی په باره کې، نو په هغې باندې بیا موږ مثالونه پیش کوو. دا به طور مثال دا حصر نه دی، یعنی څوک دا نه وي چې یاره صرف دغه خبرې راغلي دي. یعنی که زه اوس وایم چې رسول صلی الله علیه وسلم خوب کې دا لیدلی دا د هغې دا مطلب نه دی چې صرف دغه یې لیدلی دي. دا به طور نمونه مثال چې صرف موږ د خپل رسول صلی الله علیه وسلم وپیژنو، او د هغه سره څه نه څه رابطه او څه نه څه تړون د هغه سره جوړ شي په دې نیت یې بیانو. نو آخرنۍ خبره موږ دا ذکر کړې وه چې رسول صلی الله علیه وسلم په خوب کې د ابوبکر صدیق رضی الله عنه او د عمر بن خطاب رضی الله عنه د خلافت په باره کې څه لیدلي وو، چې د هغې وضاحت بیا په تېر شوي بیان کې په آخره کې شوی وو. دغه شان رسول صلی الله علیه وسلم په خوب کې هغه دوه دروغجن هم لیدلي وو، د نبوت دعویدار چې هغوی به د رسول صلی الله علیه وسلم نه بعد د نبوت دعوه کوي. عبدالله بن عباس رضی الله عنهما روایت دی په صحیح بخاري صحیح مسلم کې دی، وی چې مسیلمه الکذاب دغه دعوه چې نبوت کړې وه، وی دی راغی د رسول صلی الله علیه وسلم خواله دغه په زمانه کې، نو ده دا خبره هلته وکړه دی مسیلمه، وی ان جعل لی محمد الامر من بعده تبعته، که چرته د ځان نه بعد دی محمد صلی الله علیه وسلم مال سه مشرتیا راکړه نو بیا تابعداري کوم. یعنی خلکو ته دې وصیت وکړي چې زمانه بعد به مسیلمه سره دا مشرتیا دا به یي، نو زه تابعداري کوم. او ډیر خلک راغلي وو د ده د قوم هم، نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم په ده پسې راغی، او ثابت بن قیس بن شماس رضی الله عنه دغه صحابي ورسره وو. د رسول صلی الله علیه وسلم سره په لاس کې یو چوکه وه، یا یو شنه لخته وه، تر دې چې دی مسیلمه پسې راورسېد، او د هغه سره ملګري خلک هم ناست وو. ورته وی لو سألتني هذه القطعة ما أعطيتكها، که دا چوکه دا لخته دې رانه وغوښته دا دلم نه درکو، ته خو مشرتیا یادې، او الله چې ستا باره کې څه فیصله کړې ده د هغې نه ته تښتېدی نه شي، او که د دې دین نه دې مخ واړو رب العالمین به دې ذلیله کړي، و به دې شرمی هلاک به دې کړي. و انی لاراک الذی اریت فیه ما رأیت، او ستا په باره کې زما هم هغه رایه ده کوم څه چې ما لیدلي دي. و هذا ثابت یجیبک عنی، او دا ثابت ولاړ دی نورې خبرې به درسره دی وکړي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم لاړ. عبدالله بن عباس وایي چې بیا ما د رسول صلی الله علیه وسلم نه د خبرې تپوس هم کړی چې یا رسول الله، تاسو څه لیدلي دي د مسیلمه په باره کې؟ نو ابو هریره بیا ماته وویل رضی الله عنه چې رسول صلی الله علیه وسلم یو ورځ دا خبره کړې وه چې بینا انا نائم زودومه رأیت فی یدی سوارین من ذهب، او په دې خپلو لاسونو کې مې دوه بنګړي د سرو زرو ولیدو، یو بنګړی یو لاس کې دی بل بل لاس کې دی. نو ما ته ډیر قیمتي ښکاره شو، د سرو زرو بنګړي کړي دي. نو ما ته په دې خوب کې دا وحي وشو چې انفخهما، دې له پوکې ورک، فنفختهما، نو ما غیله پوکې ورکو، فطارا،
نو هغه دواړه والوت، هغه بنګړي یا هغه کړي چې کومې هغه والوتې. دا اوس خوب دی، د دې تعبیر بیا رسول صلی الله علیه وسلم راویستی دی، ځکه د خوب دا تعبیر بیا ویم دا علم ډېر پیچیده علم دی. اوس دا اوس لاس کې دوه بنګړي او هغې له پوکې ورکول هغه والوت. وی فاولتهما، ما یې دا تعویل او تعبیر وکړو، كذابين يخرجان بعدي، ودو دروغ جنب زمان بعد روزي، أحدهما العنسي والآخر مسيلمة. يوب عنسي بيمنكي، يوم مسيلمة بيمامكي. دو دروغ جنب نبوت داوي دار دا نجديدي زكي يادكو، يعني دا مطلبنا يجي دا رسول صلى الله عليه وسلم قيامت پوري بسيب دا قدوي سخو دا نبوت داوي دار دروغ جنب دير روتي دي خدا نږدې دي. او د دینه دا مسله مروته د ختم نبوت ته، چې د رسول صلی الله علیه وسلم نه بعد څوک د نبوت دعوه کوي دی به دروغجنې، دی به په دې خپله دعوه کې ذره برابر رښتینی نه، بلکې څوک چې دی رښتینی ګڼي هغه به هم کافر کېږي. یعنې که څوک دا وایي چې یاره د پلاني چې نبوت دعوه کړې ده کېدی شي، چې دا ټکېدي وي که نه کېدی شي، دې سره سړی کفر ته ځي. ولې ځکه چې تا شک وکړو. او د قرآن نه او د حدیث نه دا خبره بالکل واضح ده چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې د نبوت دروازه بنده شوې ده، ختم. انا بعد نبی بل نشي راتلی. اوس دلته دا چې ما ولې پوکې ورکو، دې پوکي څه مطلب دی؟ د پوکي دا مطلب دی چې یعنی سپکوالی، اشاره دیته ده. لکه چې ته یو شي له پوکی ورکې او د پوکي سره والوځي، دا قیمتي شی دی که سپک شی دی؟ سپک شی دی. نو د دوی سپکوالي ته اشاره وشو. ها بیا به هم په دې خوب باندې ملګري پوره نه وي پوه. دا یاده کوي چې څه مطلب شو له دې چې لاسونو کې دوه کړۍ دي او د سرو زرو دي. دا عنسي چې دی مشهور اسود عنسي دي په صنعاء کې او په یمن کې و، دا بل په یمامه کې و، ریاست ته نږدې علاقه ده. او دې دواړو اسلام قبول کړی و په اوله کې. نو دا دواړه د اسلام دپاره یعنی داسې و لکه مټې، ځکه چې دا مشهور خلک و، دواړه په خپلو قومونو کې ښه مشهور خلک دي. نو دا داسې شوې لکه دوه مټې. دې چې وګوره دا بنګړي یا دا کړي چې د رسول صلی الله علیه وسلم سره دي په لاسونو باندې، لاسونه یې دا مټ شو کنه. بیا چې کله دوی د دعوه د نبوت وکړه او د خپل ګمراهي خوروله، ډېر خلک په دوی باندې دوکه شي. بعض علما دا وایي چې دا دوه علاقې یمامه او صنعاء دا ډېر غټې علاقې دي او د دې ډېر مشهور خلک وو. نو دا دوه علاقې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دپاره مټونه وو، لکه چې صنعا غټه علاقه ده، دغه خلک ستا ملګري شو، یمامه کې خلک ستا ملګري شو، لکه دا ستا مټ زیات شو. دا بنګړي څوک دي بیا؟ نو دا یو بنګړی مسیلمه دی چې هغه صنعا واله دی، او دا دویم هغه عنسی دی صنعا واله. یو یمامه واله مسیلمه، یمامه واله، دا بل صنعا واله چې هغه سره اسود عنسي. نو دا بنګړي شو، دغه علاقې د څه په ځای شوې؟ مټې شوې. او دا دوه پکې څه شو؟ بنګړي شو. بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې دې له دا پوکې ورکړی دی او دا والوتو دا بنګړي یا دا کړي، دلیل یې په دې باندې چې هم د دې پیغمبر د تابعدارو په لاس باندې به دواړه مردارېږي، ځکه چې پوکې رسول صلی الله علیه وسلم ورکړی دی او دا ورسره الوتي دي دا بنګړي، یعنی دوی به ختمېږي. دې تعبیر شو. دا یو خوب رسول صلی الله علیه وسلم لیدلی و، یو خوب یې لیدلی و چې په هغې کې د دې امت دپاره یې زیری ورکړی و چې رب العالمین به دې امت له د مسلمانانو دې امت له دوی له به الله د ځمکې خزانې ورکوي. د ځمکې خزانو څه مطلب دی؟ یعنی علاقې به فتح شي، که نه ځمکې نه به خزانې راوځي. علاقې به فتح شي، دا خزانې دي کنه.
او دا گئی چابیانی بر دوی پلاس کی او حدیث کی دا رضی ابو حریرہ رضی اللہ عنوی دا بسی بخاری سی مسلم کی دی وی رسول صلی اللہ علیہ وسلم ویچی بعیثتو بی جوامع الکلم اللہ زبا غندو خبرو سر را لے گلے ما یعنی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خبری آگا نہیں دی چی اگدی دیو سڑے تنگیو نا داگر خبری غندی خبری دی مختصر خبر ہے اکڑا پائی کے بڑی ایری مسئلی را لی دا فصاحت و بلاغت تی فصاحت و بلاغت تایات کی دا ست ہوئی فصاحت و بلاغت لند دا چی کمزی کی خبر پا مختصر خبر بندی مقام خلق پوئی گی نو خبر اگدو ما او چی کل تا تا پتی چی مقام خسڑے پا دی مختصر خبر نو پوئی گی نو بے اگدکا دا فصاحت او آگا الفاظ استعمال اول چی آگا دی جبی و دلوگتی آخو واضح ہے خودی طرف نخل کافی لی چینا فصاحت و بلاغت چاہتا او ذکر دی سڑی دا خبرو نسوک نتنگی گی یو آگا سڑی چی ہمیشہ لندی خبری کئی دا فصاحت نیو ذکر چی ہمیشہ خم لندی خبری نکی گی لیکن زوستا اس سرل تکینام ہاں او خبری وضاحت نکو او روانیم او ذکر خار غور خبر آگئی چی اگر لندے و اگر گونڈے سیدہ غور خبر آگئی چی لندے و گونڈے خواہ ایخ پل زی اسی ماں تو پتہ رہی جرد اپلانے با دی خبر پوشو بس پوشو نا نا یونیم باتی سمدہ سی یو قصہ باتی جوڑا کی علاقہ بس تا سی پوشو کنے بے دمر اگدکی چی دا خپل مقصد نبا تانے بے یہ رکی چی دا مطلب ساو نتبہ تی بیا پا آخر رکی تا پوشو کی پاو سات بات چستا سو دا خبری مطلب ساو اس بیا ما تا شروع ہوک نو چی بیا رہ تا تقریر شروع کی بیا تا وقت کیا تھا پا دیکی خکول ہے لکا اسی ہمونگ پا منز کی چی کمی استعمالی کی مثال لکا تیو سلی تو ویزب پلانی زی تزم دالار کم زی تزی تا چی فصیح سڑے کنا بس دو دری خبرو کی دی پوکی دیس لار سا دیس تاو سا دیس لار سا زی تا ورز بلکل دا زی تا رز ابل بلگی گور تا چی تاو شوی ورده که طرف تا اشاره مشتی بلا او دو دو کانونم دی او دی سنی چی تا گوره پا گست طرف لارشی دا گوره خید او دا لکه دماغ دیره رو بیول اوز گرزه زا که پا دی نقشه لاری گرزه خود تا بزی تا و نرسی زکه چی دی سلی سر پا خبرو که فصاحت مشتی فصاحت ستا و بل تعبیر داده بل تعریف ستا زمیر که چی سدی اگر تا دیسی بیان کی چی مخامق سڑے بھی پوش نو یونیم سڑے دخپل زڑا خبرا نیشی بیان ہوئے او یونیم دیسی بیان کی چی ماشون پی پوش دیر ما دیسی علماء لی دلی علماء چخو علم وسر دی فصاحت وسر دی چی بیان شروع کی عوام خو پریدا یعنی زب دی سوچ کی شمچی نا دی بکو موضوع کی لی گیا تھی زب پوہ نشو نا پا سر نا بخپو او خبر ختمشو خلق پاسی دولا یونی ماغا علیمی چی اگر تا تدا یوی خبر دیسی واضح کئی لکت تا چی پا موقع بندی موجود وی لکم وقت چی دے خبر کئی نو بیان تا بدی بیزرم کی یوری دوتا ناس تا بدل خوندر کئی او تنگی گی بنا اسی لاغ سڑے چی بلکل دا علم سرا و دا بیانون سرا و دا درسون سرا عادت نہیں کہ دا تا دیر فصیح بلیغ سڑیم کینے گا نا خودے تنگی یا یو بیدین سڑے تراولی اول پیر جماعت تا او کینے دیو علیم سرا کہ دا علیم دیر واضح خبری کئی فاقا با پاولی کسی کی اب لازم تنگی یا خوص آگا مسئلہ دا چاگا دے مجالی سرا ندے عادت نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خبری دا سی ہوئی او ذکر دا مشہور خبر دا خیر الکلام ما قل و دل گورا خبری آگے دی چی لگی او تا مقصد تا ہو رسی دا بکی شرط تے گورا کھا سو شرط تے مقصد تا ہو رسی دا سنے لگی او مقصد تری نرسی نبی اپا دی چی لگو خبر ہو سکے جو یہ مدہ چی ونصرتو بالرعب اللہ زمان مرس تکڑی دا پا رعب سرا یعنی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بلا دشمن ترسید لینو اللہ با دشمن باندی روح باویر راوست وبینما انا نائم
او زو دوم البارحه پرون دشبي اذ اتيت بمفاتيح خزائن الارض دزمكي د خزانو د چابيان روړي شو حتى وضعت في يدي زما بلا سولو کې هودي شو مستعبير د دې سري ابو هريره کړي رضي الله أبو هريرة رضي الله عنه وذهب وقد ذهب رسول الله صلى الله عليه وسلم أو پیغمبر صلى الله عليه وسلم الدنيا نلا وأنتم تنتثلونها أو تاسو بقى خزانوك لجهزان التي روباسي خزاني سيدي ما الكل مفتحك رسول الله صلى الله عليه وسلم بزمانك خد مرة فتوحات نو أبو بكر الصديق زمانك دير شو ده عمر بن خطاب زمانك خدير شو ده عثمان بزمانك بنور دير شو بس علي رضي الله عنهم بيا داغب زمانك نور دير شو ورست بيا چه كم مسلمانان ومشران راغري داغو با دور خلافت كم فتوحات شو نو دلت پیغمبر صلى الله عليه وسلم دا خوب ده امت تا پارا سده زيره ده درشان يو بل زيره ملي دلو يا زيري وركدو أنس بن مالك رضي الله عنه وده حديث بسي مسلم كده رسول صلى الله عليه وسلم ويش رأيت ذات ليلة فيما يرى النائم ويوشبا ما أغس ولدو چه خوب كي يوسرين ما نده خوب مولد كأن في دار عقبة بن رافع دي سي مولد خوب كي چه من در عقبة بن رافع بكور كناش نو فأتينا برطب من رطب بن طاب نو من تتعزك جوري رولي شوي تغيت ولكي رطب ابن طاب الذي كجور أقسامي تعزك جوري شي يو قسم بكذا غيت ولكي ابن طاب أو داب مدينة كي يوسرعو أغت الذي كجور اضافت کی او پدی باندې دانوم بیا کې خو دې شو مشهور خدا دې مزیداری کجوري فاولت الرفعه لنا في الدنيا والعاقبه في الاخره تعبير ما دار ويستو چې دنیا کې عزت زمن غده او په اخرت کې هم خسته انجام غد مؤمنانو شي وان ديننا قد طاب او زمنگ دین چی دے اگر پورا شوے دے تفصیل سروازی ہے شوے دے سر طرح سے دے رہے دے اسی استاذ ہم حیران شید جدا تعبیر سنگ رہو اس تو کہنا اندھا کجور ہو دے سر سکار دے ذکر زیادہ تو ہم دے علم دیر لوئے فائدے یا دیر خون کی جس ری سر کرے علمی دے پرانا کی ہمیشہ دا تعبیر دی سی دے گورا وی زمان دا پارا پا دنیا کی اوچتوالی دے الرفع عربی کی اوچتوالی دا ویزت تسوی رفع الرفع دا رفع تکے دا تعبیری دا گنا واغستو عقبا ابن رافع حالت رافع را گلے او بے داوی چی والعاقبت فی الاخر و خیستا انجام زمان آخرت کی انجام تعاقبت وی نو دای دا عقبا نواغستو او دین زمانگ خیسته دین ده پورا شوه ده نو دای ده رطب ابن طاب نواغست نو طاب پورا که دوتا وی او خیسته که دوتا وی او زی پوشو تعبیر دیسی کی گه دانه چی تا پا دیل تولو کشی چی دا عقبا بن رافع بسقی سی او ده کور تولی لالو او ده سنگ ده جور سوچ غواری چی دا عقبا نسی شرازی رافع پا کسا کارو ابن طاب کجور ولی تازه ولی تا طول خبر دی سڑے سوچو کی انو تعبیر تا ورسی دغشان پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یو زیر دام ورکڑے دے چی عجم با دین ترانا نوزی عجم چا تا ہوئی چی عربی جبنی اگو تا عجم ولکی امام حاکم دا روایت راوڑے دے و صحیح روایت عبداللہ بن عمر وی ورسول صلی اللہ علیہ وسلم یو رس دا خبر وکڑا چی رأیت غنمن كثيرة سوداء ما پا خوب کی گڑی بیزی ولی دی تور رنگ والا او دیر شے دخلت فیها غنم كثيرة بیض او پا دی تور و بیزو گڑو کی سپینی
یا سپین رنگ والا بیزی گڑی ډیر شی ورننوت دا خوب لیدل دا تعبیر علم ډیر ناشنا دی اوس کوم ته دا خوب را یي سوچ بکو چې تور گڑا څنګه سپین گڑا ویدا بری چا گڑی دا چا جور علم دی اغه ته رسول الله نو دی تعبیر څه دی وی تعبیر دا دی چې عجم به تاسو سره ستاسو په دین کې شریک کیږي دا سپین گڑی بیزی چرالی دا عجم دی تاسو سره بستاسو په دین کې شریک کیږي معنی دا چې دین به منی قبلی به او صرف په دې کې نه و انسابکم ستاسو په دې نسبونو کې به هم شریک کیږي یعنی ستاسو سره به رشتې کیږي ستاسو د هغوی سره رشتې کیږي هغوی تعجب وکړو ځکه چې په هغه ټیم کې عرب دي یو څو په کې منځ کې صحابه کرامو کې عجم دي و یا رسول الله العجم یعنی عجم به په دې دین کې موږ سره شریک کیږي او زموږ مرسته به کوي رسول صلى الله عليه وسلم وتي لو كان الإيمان معلقا بالثريا لناله رجال من العجم كدا إيمان بستور برين خطي وباسمان كي نو بدي عجم كي باس داس خلق شتي چي اغسطور تبختلي ودا إيمان برا باس دي داس دين دار خلق بكشتي از كو قوري دي علماء وتا يعني زتا سولا که مثالونه زه د علماو نومونه شمارل شروع کوم کوم چې عجم وکړي زه ګورم هغه مولیان نه یم کوم چې زموږ په وخت کې دي یو څو یا غیر مشهور زه د امت امامان درته ویم چې هغه په عجمو کې دي عوام خو یې پرېږده امامان پکې تیر شوي دي او ښکلی مثال چې ډېر پې سوځي چې چا ورسره طبیعت نه لګي هغه څوک دی امام بخاري رحمه الله دی په عجمو کې دي امام بخاری پا عجمو کی دی امام مسلم دے پا عجمو کی دی او دیسی دیر امامان دی امام ابو داود امام نسائی او زکا ایو دوی سر نلگی نو ایرانیان واتا وی داو ایرانیان و مسئلے بیانی لکا پا آغا وقت یو خدا قسیمی سینوی چی ایران دے و کتا دے و برا دے لکا یو رضیو عربی لگیو او سس نمونی با پا دینن سبا زمانه کیوی چه تا پروگرام کی لگیا تا خبری کئی با کلیپ دیر مشهور شیو عام سڑی دی دا بلوم عام دا خبری کئی پا خبری کوئی جی صحابه کرام سعودیان صحابه کرام سو سعودیان اگر کلیپ بیا وچ چلی دو بیر دیز علماء پی خبر وکلا نور علماء عوام پیم پوشی دیس گڑی وڑی باو رخ کی دا ملکون کم زکیو دغه شان کده هغه وق علماء فرس پوخا د فارس یو غټه دنیا که زه دیسې ته ووایم کنه چې په هغه وخت کې دنیا کې دوه سوپر پاور وو په مخلوقاتو کې په انسانانو کې یو روم بل فارس روم دا د سوریا او عراق او دا طرفونه د شاته زیه به انګریزانو ملکونو ته لاړ شه دا ټول رومیان دا بل طرف زمونږ د غاړه چې کومه ده دې ته به څه وي دې ته به فارس او دا جزيرة العرب دي منز كده حرمين حجاز و نجد و دا علاقه دا زان لوي خدا ديري وڑي علاقه وي نده دوی زورو وچه الله چال عزت ورکي اغا وڑو ولا قوة لي پاقا طول زورو ورکلی تي وس پا اغا وقت لکه مثال كي سلمان فارسي رضي الله عنه پیجه نی کنه نزب و سمجه ایرانه ایرانه سلمان رضي الله عنه او دا فارس و دا غي علاقه ده امام بخاری رحمه الله ده بخارا ہو نوو سبون پده بانی سنو بگ دی جدا سو ایرانی ہو اوزا و استاسر میں لکسا تو من لی جدا سو ایرانی ہو نوچی ایرانی سی مسلمانی نوسی چل دے ہو لی یو سڑے دے امریکن دے دے انگریز دے مسلمان دے دیندار دے تب ورسا تانور گئی تا امریکن دے یا تا دا برطانیه یا تر جرمنی کی دی شدگا امریکن دے دا دیرو عربو نگو رئی او دا دیرو عجمو زمان دلی ملکونو والا نگو رئی نیشی که دے نو کم صاحب چی دا قسم خبری کئی پوش چی دا دسر دا علم علم سر ایسو سر نیشتی زکر چی دا قسم خبری عوامم نکئی خلق پا مسئلہ رد کئی پا دی رد نکی چی ایرانے دے بنگالے دے انڈین دے پاکستانے دے افغانے دے سعودے دے مصرے دے لرکہ دا خبری مسئلہ رواچہ ہو منستا
وزب مسئلہ بیان کہ سڑے بسو جواب دا پختن مولی سے بیان کری زکر بدا غلط ہے پری دا پختن و پانجابے زما دا مسئلہ گوری چیدہ دا قرآن و حدیث پتلے کی سیدہ و کا غلط ہے خبرمی دا کولی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی کہ دا ایمان پس کیوئے سطور پر ان خطے وئے نو عجمو کی بدا سی خلق رازی چیر دا سطور نبیدارا شکولے الحمدللہ او دا دلیل لے پا دے باندی چیزا منگا دین انصاف او عدل والا دین دے دا پاکی نشتی چی عربے گورا دے یا عجمے گورا دے نو دلتا اوے لیشو چی عجمو کم اچت خلق شتی او عربو کم اچت خلق شتی سلمان فارسی رضی اللہ عنہ عجمے اکن بلال رضی اللہ عنہ کم زیو حبشی انو عربے شک عجمے دے عجمے دے دوی ابو لہب گروہ کدا گروہ دی سلمان گروہ دے بلال گروہ دے رضی اللہ عنہ او ابو لہب سوک دے یعنی آغا قبیلہ چی مشرکانو مسلمانانو دا خبر منلی دا چی دا عزتمند دا قبیلہ با دیز مکہ پاتی شوید ابا دی قبیلہ کیو او دا گتی گروہ دی دا دلیل ہے چی اسلام انصاف والا دین دے اسلام رنگونو لا قومونو لا جبیلا مال لا خائص لترجی نور کئی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خوب کی دام لی دلی دی چی بعض مسلمانان با غزال زی جہاد با کئی او پا دریاب کی بسوری گی یعنی پا کشتو کی بروانی جہاد لبسی او دا قسم اپیر دو بین کرم یا زیاد حدیث کی دا رزی او دا حدیث پا صحیح بخاری صحیح مسلم کے لئے اللہ اکبر دا عجمو کیا کا خلق تیخا کچر تا ایمان پا سطور پورو دوی براغست یعنی چی من خوزو دا حدیث پا صحیح بخاری صحیح مسلم کی صحیح بخاری صحیح مسلم کی صحیح بخاری صحیح مسلم دا دا کا عجم دی چکم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یادا ہوئے خواہ حدیث کی دادی انس ابن مالک کوئی چی مات ام حرام رضی اللہ عنہما اگی مات دا خبری کرو چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم یو رز من کور تر آگلو او دمی کولو دا شیو بیچ را پاسیو دا خوب ننو خاندلی وی موتی چی رسول اللہ ما یضحکوک کمی خبری وخاندو لیتاسو وی عجبتو من قوم من امتی اخبر امت کے پا بازو خلقوں میں تعجب رہا ہے ولی یرکبون البحر کالملوک علی الاسر دی دریاب تب ورزی پا دی کے سوری کی سورلی بکی یعنی سپر بکی لکب باچایان چی پا تختون ناسی جنگ لبزی او اللہ بول برے ورکی در طول خبری دیکی دن نلالی اسی دا غوی دا ایمان ام حرام موتی چی یا رسول اللہ ادعو اللہ ان یجعلنی منہم اللہ تسوالو کی جما بکیم کی اغوتی انتی منہم تم پاک خلقو کی زنانہ زنانہ پر جیاد نیشتی تاکہ جیاد کم کی جنگ نیشتی ہونا وارمانی دے وی بیا اودشو بیا را پاسی رو بیا خاندل بیا ایک خبر اکڑا دری پیری دری پیری دا قسان شوید اوی دری پیری و تماویی چی یا رسول اللہ زمان دا پارا پکی دعا وار جی منگ پکیم اللہ شمار کی وی بیائی ما تا پا دی درین پیروی چی انتی من الاولین تا پا غاولنو کی سبحان اللہ سوق بعد عباد بن الصامت رضی اللہ عن دی ام حرام سروادو کو او پا دی که دا غزا بیارالا نو دای دزان سربوت لہ اللہ جی یہ طریقہ جوڑے واپسی کے چکل دوی راتلو نو یہ سورلی راوستے شوا چی داو تا بروخی جی دید پارے ود رولیو نو داد آگا سورلی نرولی دنو دا سٹی مات شو داگی دلہ سمڑا شو رب العالمین داگی آگا رمان او دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم آگا دعا اگر قبول کری درشان رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا خوب کی دجال ام لی دلے
او دغه باره کې روایت مشتی په صحیح بخاری سي مسلم نور کتابونو کې ډیر شي کېشتي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دجال لیدلې چې دجال بروسی رسول صلی الله علیه وسلم په خوب کې عذاب قبر هم لیدلې چې بعضو خلکو ته په قبر کې عذاب ملاویږي کافرانو ته خو ملاویږي ملاویږي بعضو مسلمانانو ته قبر کې عذاب ملاویږي او دا یو اوږد حدیث دی زما یو بیان دی که بحث او سر چې موږ پیدا به یې کوي په نیټ کې وبار ځکیشتي او ډېر تفصیلي بیان ما په دې باندې کړی د رسول صلی الله علیه وسلم یو عجیبه خوب د عنوان دی وایي که ما تفصیلي دا خوب بیان کړی دلته به زه خوب بیان کوم او ډېر خوندور خوب دی او ډېر د عبرت او د سوچ خوب دی سمورا ابن جندب یا ابن جندب رضی الله عنه هغه دا وایي وایي کله چې من پیغمبر صلی الله علیه وسلم مونځ وکړو د سحر ده خصوصا نو اقبل علینا بوجهه دا دغه طریقه وه چې د هر مانځه نه بعد به مخ موږ ته راړه دې کې یو مسله راووته څه امام به مخ مقتدیانو ته اړوي پوره کاږه کېناسته پکې نشتي نو بیا به دوي اول به دوي چې من را منکم الليله رؤيا د شپې چا څه خوب لیدلې که چا به لیدلی و هغه به خپل خوب بیان کو بیا به رسول الله صلی الله علیه وسلم دغې تعبیر بیانو نو یو ورځ ورته موږ وایو چې یا رسول الله موږ کې چا خوب نه دی لیدلی وایي چې لکنی رأیت الليله ما دا تیر شوي شپه خوب ولیدو څه مې ولیدو رجلین اتیانی دو سړي په ما پسې راغلي په خوب کې فأخذ بيدي ندوانو زد لاسونو نوني ومرواني كلا يو باكي زمكي تبوت لما فإذا رجل جالس باكي زمكي تا يا شڑي وكولاو زمكي تبوت لما ألت يو سڑي ناستي ورجل قائم أو بل داغ سر تولارده يو ناستي بلو تولارده بيده كلوب من حديد دا كم چه ولار ده ده پلاس كي كنده ده ده وسبنه يدخل ذلك الكلوب في شدقه نو دير اولا كي ده كنده ده وسبنه ده دي ناس سليب ده وخكي كي وردنه كي حتى يبلغ قفاه او رأي كي تردي چه ده ده سطح پوري ده زيولا طول سيري كي بیا ولدا بل طرف د قشال کی او بیا دا سړی خش دی بیا په کې کونډه کی دی بیا را کی بیا او بیا او د قشان دا خبر روانه دی مې چې ما هاغه تاسو کی څه دی وی دوړو ما ته وی چې انطلق زه مخې ته زه موږ وی روانو چې مخې ته لاړو نو هلته یو سړی پروت دی او دیسې پروت دی چې یعنی مخې اسمان ته دی او یو سړی د سر ته ولاړ دی او دغه سره کاڼی دی ګټه ورسره دی نو دې داسې کار کوي چې دا ګټه رالي او د دې سر لې راچي او دومره په زور یې وله راچي چې فإذا ضربه تدهده الحجر هغه کاڼی ټوټې ټوټې شي یو ځای ته بل ځای ته لاړ شي دومره په زور یې وله راچي نو چې دی به ورغه کاڼي به بیا را جمع کول نو هلته به هغه هغه سر صحیح شی و د بیا وو بیا هغه بیا داسې شو بیا به وی ما چې دا څه قیصه ده وایي راته وایي چې انطلق مخې ته ځه چې مخې ته کله موږ ورسېدو نو یو سوری په ځمکه کې مې ولیدو مثل التنور د تنور په شان اعلاه ضیق د برې نه دا خوله یې تنګه ده و اسفله واسع لاندې کولاو دی او وور پکې لګېدلې دی نو کله چې دا وور د لمبه را تیز شي که نه فإذا اقترب ارتفعوا حتى كاد ان يخرجوا دومره او په دې کې خلک پراته دي دننه نو چې کله به دا
د اور د لمبر تیز شو نو دا خلک به ځان سره وچت کړو نږدې و چې دا خلک دری تنور نه راوته چې بیا به اور لک سوړ شو دا خلک به واپس لاړ وفيها رجال ونساء عرات او باقي کی چې موقتونو لګړ سړی او خزی بکی وي مې چې من هاذا دا شو ویراته چې انطلق مخې ته سه چې مخې ته رالو په یو نهر باندې په یو سیند باندې چې هغه وینې پکې بهیږي او یو سړی په دې منځ کې ولاړ دی او یو د دې نهر په غاړه باندې ولاړ دی او د دې سره په لاس کې کاڼي دي کوم سړی چې په دې نهر کې دی وینې په دې منځ کې ولاړ دی دی راغی د ده خواله او غواړي چې راوځي نو چې کله اگر غواړي چې راوځي نو دغه سړی دا کوم چې په غاړه ولاړ دی دی دا کاڼي د هغه په دې خوله کې ورواچي او دا خوله ولولي نو چې دا خوله ولولي ولي نو هغه واپس لاړ شي خپل ځای ته نو هر کله چې هغه راځي دی ولي دی لاړ شي بیا راځي ولي او دقه کیسه روانه ومای چې ما هذا داسې دي ورته وي چې انطلق ځه موږ مخې ته لاړو یو ښایسته باغچه راله حتى انتهينا الى روضه خضراء تكشين زيراغي مزيدار فيها شجره عظيمه يغوت ونا دبايك او ددي وني بدي ويخ كي يو مشر سري ناستي او ما شومانان وسرتي ددي وني نلك اخوا يو سري دي چاغه مخي تور دي ودور بلي د ونې سره خوا کې یو کس دی هغه څه کوي اور بلي دا ټول خبرې سوزین کې کېناستې ځکه چې دې په تعبیر چې رسول صلی الله علیه وسلم راوباسي هغه وخته پورې نه شي پوهېدی چې څوک پورې ته په دې خبرو نه پوه شي یا دې کړي دي نه یا کوم چې به ده ته ویلی کېږي چې دا دا قصه وه فصعدا بي في شجره نو زه دې ونه کې وروخی جوړم بره یو کور ته ورننویستم ويجي لم أرى قط أحسن منها ده دي كور بشان خيسته كور ما جدا بجون كينا وليد فيها رجال شيوخ وشباب ونساء وصبيان قسم قسم خلق دي بايكي بوداغان زوانان خزي ما شمانان بيزة داغ كور نرو يستم أو بره وخيجا ولم نيو بل كور تي ورنن ويستم چاقا داغا ولنی نمغورا دي او پای کیم زوانانو بوډاګان وی بیا ته ما وی چې طوفتماني الليلة تاسو زنه شپه ټول وګرځول ف خو حقیقت هره تذیخ حالات و بیان کی فاخبرانی عما رأيت دا ما سی چې سوریدو دا دی حقیقت هره ته بیان کی کن براتی چې بیانی ویدتا او دی تقوی کی دیخا أما الذي رأيته يشق شدقه أولا سړی چې تا ولیدو چې بل لګیا او د هغه دا وخت کې په کونډه باندې شلو او بیا به ښه کېدو او بیا دا بل وخت کې مودیس فکذاب يحدث بالكذبه دا هغه دروغجن دی چې دروغ وي بیا دا دروغ د دنه خلک والي حتى تبلغ الآفاق تر دې چې درو خوارشی په دنیا کې نو د قیامت په ورځ د دې دروغجن دا حال دی خیال کوي وکذاب یحدث بالکذبه فتحمل عنه دا بیا د دنه خلق والي یعنی یو سړی لګیا دروغ د تم پته نشته یو ته پته چې دروغ یاره دیسې دیسې خوشو خصوصا نن سبا چې دا موبایل هر چا سره دی کنه او هر څه بیانې لیږي ته دروغ وایي او تا نه خلک راوالي او بیا یې نشر کوي او بیا دغه دا حال دی والذي رأيته يشدخ رأسه او هغه سړی چې تا ولیدو هغه سری چې چکني چکني کېدو به فرجل دړی د یېرې خبره ده فرجل علمه الله القرآن داغه سړی دی چې الله ته قرآن خوله دی فنام عنه بالليل ولم يعمل فيه بالنهار د شپې تي ودو
تهجدي ندي كلي او دورزي بي في عمل ندي كلي علم باني عملنا كول دا حالي دورزي عملنا كي دشبي تيوددي او اغا تنور كنت كي سوريجي دي وريدو او بايكا لغل كسانو فهم الزنات والزواني دا زناكار سلي وزناكار خزيت او بیا چې تاغه نهر ولیدو او په د وینې او مسړیا خولی ته کاڼیا چول نو دا خلک چې دي اکیلو الربا د سودخوارو والشیخ فی اصل الشجره او هغه مشر سړی چې دي ولیدو چې د ونې په دې ویښ کې ناست و د ابراهیم علیه السلام ماشومانان چې دي ګیر چاپیره د هغه خوا کې ولیدو د خلکو بچیري چې وړوکوالي کې مړه شوي دي یو بل قسم و دی ونی سر یو کس لگیا یو وری بلو او یا کس لگیا و چی وری بلو نو دا مالک دی خازن النار دا جهنم خزان چی و دار الاولا التي دخلت اولنی کورت جی تور ننو تیوی دار عامت المؤمنین دا دا عام مؤمنانو کورت و اما هذه الدار و هر چی دا کور دی دا کم یو دی آگی پسی چی بیا راگلے تھے لیسے نہیں چی دنیا کے داگر کور یعنی کم زکی چوتا گوئی چی مات دا حقیقت دا دے خبرو بیان کی دا کور چی دے نو فدار الشہداء دا دا شہیدانو کور تھے وانا جبریل و هادا میکائیل اوزا جبریل یم او دا میکائیل دا علیہ السلام راتیوی چی سر اچت کوئی ما چی سر اچت کنو زمان پا دی سر بانی سی ورگیزی پشان سو ویراتیوی لوری ویراتیوی چی داک منزلو که آغستا کورتی وی موتی چی ما پریدین چی لخ پل کورو موینو ویراتیوی چی انہو بقی لکا عمرون لم تستکملو ستا پا عمر کی دمر برخلا پاتی دی چی تا پورا کڑے ندی فلو استکملت اتیت منزلک نو چی دگا دی پورا کو نو تبا دی خپل کور لرازی دا حدیث پر صحیح بخاری کی دی دی که دا قبر عذاب کم زگی زکر شئی دا طول برزب حالات بارک اللہ وفیک ام دیتا دا قبر عذاب ولکی نو پا دی که یعنی دا قبر عذاب دی لکھو من عام عنوان ورکو دا نور پا دی خوب کی دیر سری دلی دی یو بل خوب امدیتا نیجدی لی دلئے وغدا ابو امامہ الباہیلی رضی اللہ عنہ نقل تھی رسول صلی اللہ علیہ وسلم بارک ہوئی چی اگدا ویلو چی بینا انا نائم زیو رز یوشپو دوما اذ اتانی رجولان ما بسید وکسان رہا فا اخذا بضبعی ناغوی زدی مطو نونی ومروان اکلا فا اتیا بی جبلا زیو غر لراوستم خودیش غرو چی اگی تا خطر دیر گرام ویراتوی چی دیتا خیچ ویموتوی چی انی لا اطیقو دی گر تزنی چی مقت ویراتوی چی انا سنو سهلوه لکا من بیرت آسان کو کتا ورخیجا فصعیدتو نزورو خطا حتی اذا کنتو فی سوائی الجبل تردی چیز دا غر منستا ورسیتا اذا بی اصوات شدید مالتمی چگی واریتی کم زکی اگر پا منس کی وی ماوی چی ما ها دیه الاسوات دا چگه و دا وازون دا سدی وی راتوی رہیو چی ها دا عواء اہل النار دا دا جہنمیانو چگی دی دا گا عذاب دلا سا گوی وی کم عذاب چا گوی تا ملاوی کی بیرات وی چیزا چیزو وی زو سر روان شم فا اذا انا بی قوم معلقین بی عراقی بهم نو با دیس قوم بانی تیر شم چی اگوی دا دی پوندو نترلی شوی دو زورن تی مشققتن اشداقهم او دا وخکی دا گوی طولش لیدلی دی او دا دی وخکو نیوی نی بایی کی او ترلی شوی دا کم زی نی دا پوندو نی اسی منز کی دا امتحان دا پارا یو کس زمان پا کار دی دیس بوی نلاس بوچتے دی تیر شوی حدیث کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سسری دلی مختصر آتے بہم
که تاغ کس ویم سا خبر نه چی سی کریو اولنی کس آگو چی وقتی ولش لول دروغ بیوی دویم سری ولی پکانی ویشتو سی جلی کرو پا قرآن عمل نک دریم اگر وینی پا نهر کی جا کسو سودخوارو سلورم نمبر تنور دی پای کسو کو زناکار سڑی و خزی پینزم وانه دا دا وانی پا ویخ کی ابراهیم علیہ السلام دی خواته ما شمانان دی اخوا سوک دی اخوا مالک دی دا جهنم خزانچی بیا نا بیا براونی تا نیا کتلی کورو اغاولنی کور دی چا دی دا عام مسلمانانو بیا دا اگه نا خیسته کور دا شهداو بیا بیا برا دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم کور اوز جبریل مودا میکال علیه مسلم دام یاد که یو قوم چی اگه دا پوندو نزوران شوید او وحکیش لیده یای نبینی بیگی ویمای چی من ها اولا تسوک دی وراتوی چی ها اولائی الذین یفطرون قبل تحلت صومهم داغ خلق دی چی روجماتی مخی دا وقت روجماتی نا اسی خیالم دی روجماتی مخی دا وقت روجماتی نا دانی چی روجی بالکل ننیسی چی داوی بسحا دی وراتوی چی مخی زا روانو ما فإذا بقوم اشد شیئن انتفاخ یو قوم دے سخلق دی خو سم پر سیدری دی و انتنهی ریحاً او بدترین بدبوت روانت و اسوئهی منظراً او انتہائی بدشکلا دری خبری پکی دی سری پر سیدری دی بدبوت روانا بدشکلا دی و میں چیتا سوک دی و راتیو چی ها اولائی قتلا الكفار دا کافرانو مری دی براتي جي مخكي زازر وانوما فإذا بقوم أشد شيء انتفاخا فيقوم بني بيات تيرشم سخ برسيدري دي أو دمر بدبوت روانا دا كأن ريحهم المراحيد لك آغا زيكي جي بدبو جوڑي بكم زيكي جي خرق دكا ودس ماتا ماتي دو غشاني وقند بدبوت روانا وما جي دا سوق تي براتي جي هؤلاء الزانون والزواني دا زناكار سلي وزناكار خزيتي مخیزه مخی میوی خزی ولی دی چی تنها شو ثودیه هن الحیات ماران لگیا دی دوی دا سینی خوری وی من چی دا وی دا آغا زنانی دی چی دا خپل و بچون خپل پی منا کری دی دا مسئله سر یاده که یعنی بی عزره چی عزری بس خبره نده زنانه بیماره دا کمزوری دا داکٹر ہوتے ہوئی لئے یا پیو کیسا نقصان دے وی بیرہ توی چی مخ کیزا نو فَإِذَا أَنَا بِالْغِلْمَانِ يَلْعَبُونَ بَيْنَ نَهَرَيْنَ الَكَان دی او اغوی لوبی کید دو نهرونو بمنسکی ومائی چی دا سوک دی وراتوی چی هاولائی ذراری المؤمنین دا دا مؤمنان وما شمانان تی بیا اسی دنگ زیت اوکی جولم فَإِذَا أَنَا بِنَفَرٍ ثَلَاثَ دْرِكَ سَانِ مُولِدُ يَشْرَبُونَ مِنْ خَمْرٍ لَهُمْ شراب وصر دی اگر سکی ویما چی دا سوکتی ویلا تووی چی دا یو جعفر دی ابن ابی طالب دا دویم زید ابن حارث رضی اللہ عنہ دی او دا دریم عبداللہ ابن رواحا رضی اللہ عنہ ادریو سکی سشتی جنگ موتا جنگ موتا کی دا مشران پاتی شوی دی جنڈی لدوی سروی او دا دریو انہ شیدان شوی دی او بے جنڈ چاوہ گستا خالد ابن الولید رضی اللہ بید آگین دنگ زیتو خی جولم دری کسان نور ناسو ویمائی چی دا سوکتی ویراتوی چی هادا ابراہیم و موسیٰ و عیسیٰ دا یو ابراہیم دے بل موسیٰ دے بل عیسیٰ علیہ السلام دی وهم ینتظرونک او دویستا پہ انتظار ناس دی
دا روايه امام ابن خزيمه امام ابن حبان امام حاكم دي طول راوله او صحيح حديث او سي عمر قال ما بكر دا خبرته بيان كي سيري دي جدا خد ایتاسو ایسو منی ری وری دری بیا در سرم بیان کم سخو بما وری دری کنم سم ووری دو سم پکی یاد کرو سو ایم سر طول نو سم پکی یاد کرو چاچی پکی سی یاد کری داگه دی ما تو ایزه بیانو نا نا آتا بیان کنم دیسی قوم چی خیٹے پڑھ سی دلیوی بینتی روانو بد منظرو دا سوکو دا کافرانو مڑی دی اغوام پڑھ سی دلیوی بینتی روانو دا زناکار سڑیو خزی دی ما شمانان لو بی که یا مومنانو بچی دی خزیوی مارانو دا گوی سینے خوڑی بچو لے پئی نور کئی بے عذر اولا کی دن دوی یر دی چگی دا کافران دا جہنمیانو پوندو نزولن شیئی خلق دی سوک دی دا چی روجہ دا روجہ ماتی دا ٹیم نا محکی ماتی دو خبری پاتی شو ہاں تا بین کا اتدا ما شو ما ہاں بیان که خداده بیان که دته وای ده به بیان کی دته وای نت از سبب کی نه یو وای زن بارک الله فیک الله اینه کامل لیک ابراهیم علیه السلام موسی علیه السلام عیسی علیه السلام یو باتیش يوزيد بن حارثة جعفر بن أبي طالب عبد الله بن رواحة بارك الله فيك دام يوخوب رسول الله صلى الله عليه وسلم أسي لدينا قولا أن دازوا لك ويدادي يو دو خوبوننا چه دي علماء الله سمرة تيز ذهن ورکره يعني صرف دا دو خوبون ذهن كا جوال صرف دا دو دا ذهن كا واجوا أو دقشان ببعنية سنج دي أو لقياهو سبيا او دا دم را پراخ دین دا دی یعنی دانی چیو سلیس را طول علم دا اخوال اللہ قرآن کی جو ما اوتیتو من علم اللہ قلیل خود دی علماء سر جدا کم علم او دا پزرگاو حدیثونا او بیشمار حدیثونا دا یا دول لکا پلکاو امام بخاری رحمه اللہ پلکاو حدیثونا ہوتا یاد امام احمد بن حنبل پلکاو حدیثو او بایدیسی پسی زودا نور محدیثی حیران چی سڑای چی دی خلق اللہ سمر غٹی سینی ورکڑی دی چاگر دا علم نڑکی دی و علم گران کار دی دنیاوی علوم گر احسان کار دی او ما بخفل اولا کی دا دنیاوی سبق قویل دی فکافی ها دا پوری بیامی دا دینی علم کردی او ما بخفل دا خبر محسوس کردی و چی دا دنیاوی سبق دلی دینی نخدی راسان ایک ایسو منیشتی او سو قیسی دی اگر یادوال پکار تی کچھ ذہن دی لگتی سی نور پک ایسو مخوانیشتی او چی کل فارغ شوئی کنا بیا پک نور مخ کی ترقیم نیشتی الا دا کہ او سڑے تکڑی او بلفن گوری او بلفن گوری جدا خبر خو علمی زدکوال دا دی گران کار دے خو دا پک خدا چی سو کی ارادو کی او نیتی خالی سی اللہ ہوتا سانے یعنی کہ اللہ آسان نکی کنا اوه نور اسم سیم مزا دا قرآن کریم دستازو مخوتو جی پراتی دا اینی کنه قرآن کریم چی دا یوسلی دا طول بسینه کی برو تی او دا نوم پشانو تا یادی دا سو مگران کارد خو اللہی چی اسانه کی چی اللہ اسانه کی نو باز ما شمارن دا وو اتو کالو اگوی تا بسینه کی برو تی دا اللہ اسانه کی او زب اخپل یو کال یو دوره کی اوما پا حرم کی دا حدیثون یا دولو دورو سی بخاری سی مسلم حدیثونو نو پایی که زمان دیو عربی سر دیرو عربو سر ملاقاتو شو یو سر زمان ملاقات شو
ډیر تکړه و نو زه به د هغه سره کېناستم پاسېده مونږ به ګپ شپ لګو زما به دغه انډیوالي جوړه شي وه به نو هغه ته ما ما تا ته فی الحال څو حدیثونه یاد دي کله چې راغې په اوله کې نو یې ما ته نه نیم زره مې یاد کړي دي اوس دا له هغه زما عمر هم کم و د هغه هم کم و دا له ابتدا وه نه نیم زره یې ما ته یاد دي سره د راویانو د نومونو دا نه چې صب حدیث وي دا د ابو هريره روایت دی دا د عبدالله بن عمر دی د عبدالله بن عباس دی پلاني کتاب کې دی دا ټول الحمدلله په هغه ټیم دا به مونږ یادول نو هسې اندازه ولګوئ دا ښکلی مثال مخې ته راغی چې دوو خوبونو کې تاسو ګډوډ کېږئ اوس مې ته بیان کړو او پښتو کې مې ته بیان کړو علما په عربۍ کې یادوي او تاسو به ګډوډ شي ځکه علماو ته په دې نظر مه ګورئ چې دا یو سړی دی عام یو دوه ورځې مدرسې ته تللی دی درې ورځې جامعې ته تللی دی او نن دین بیانوي نه دا د یو اوږد سفر باندې وتی هغه سفر کې د وخت ورکړی دی بدن یې لګولی دی مال یې لګولی دی او داسې سفر دی چې هغه د مرګ پورې روان دی نو که له دې سره ستاسو له جذبه ډېره شي که نه دې سره به ډېره نه شي څه ووایم یو حدیث کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره لیدلې وه چې یو په ملایکو کې یو ملک هغه ورته دا ویلو وی ته څه غواړې دا غواړې چې ستا نیم امت دې جنت ته لاړ شي که نه د امت دپاره سفارش غواړي او دا خو واضح دی چې هغه د خپل طرف نه اختیار نه شي ورکولی دا به ورته چا ویلي الله به ورته ویلي د معاذ بن جبل او د ابو موسی الاشعري رضی الله عنهما روایت دی او امام احمد راوړی دی هغه دا وی وی رسول صلی الله علیه وسلم هغه له اوږد حدیث څخه ته خلاصه بیانو چې رسول الله وسلم یو سفر باندې وتی او موږ ورسره ونو یو ځیکې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دمه وکړه پړاوې واچو موږ ګیر چاپېره وو نو دی وی چې دا ابو موسی اشعري رضی الله عنه وی وی زه د شپې د خوب نه راپاڅېدم بیا معاذ هم راپاڅېدو منځ کې راپاڅېدو معاذ بن جبل پېژنې کېنه ابن جبل او پرشته ابن جبل دی هغه رزوی دی ولی څه کمال دی نه هغه سعد ابن معاذ ها پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم گواہی دی ګوره وی زما په امت کې حلال او حرام د معاذ ابن جبل په شان څوک نه پیژني دا دواړه راپاسي د خوب کې وی مونږ چې وکړو نو رسول صلی الله علیه وسلم په خپل تلای کې نشته بس موږ داری کروان شو چې وی ګورو چرته تللی دی که حاجت قضا حاجت له تللی دی بل سره تللی بل سره چې موږ ورشو اذ سمعنا حزیزا کحزیز موږ یو اواز واورېدو حزیز اواز ته داسې اواز لکه د پل لکه چې اوړه میده کیږي دانې میده کیږي داسې اواز موږ واورېدو چې څوک یې خوځوي لکه داسې اذ اقبل دی کې رسول الله صلی الله علیه وسلم راروان دی وی چې کله راغی موږ ته وکتو راته وی چې ما شأنکم تاسو څه کوئ هلته وی موږ ورته چې رسول الله موږ راپاسیو تاسو نه وی او موږ ویریدو نو تاسو پسې راووتو راته وی چې یو ملک راپسې راغلی د ملایکو په خوب کې فی منامی فخیرنی بین ان یدخل الجنة نصف امتی او الشفاعة نو راته وی چې څه غواړی نیم امت به جنت ته شي کنه سفارش غواړي وی فاخترت لهم الشفاعة نو ما سفارش غوره کړو دا نیم امت غوره نه شفاعت کې مجال ډېر دی دا مهربانو بیا دا وی هسې ډډه لګول نه ده په کار چې صب دعاګانې غواړو وی انی اجعل شفاعتی لمن مات لا یشرک بالله شیئا زما سفارش ګورو دا هغه چا د پاره دی چې په دې حال کې مړ شي چې هغه شرک نه کړي یو حدیث کې رسول الله صلی الله علیه وسلم یو ناشنا خوب بیان کړی دی صحیح بخاری کې دا روایت عبد الله بن عمر وی رسول الله صلی الله علیه وسلم وی چې ما په خوب کې یو توره خزه ولیده کأن امرأة سودا لکه تکه توره خزه ده ثائرة الرأس دا ويختي قد وردي خرجت من المدينة دا مدينين ووتا
لاړه جحفه علاقیته تعویل یې څه دی یا رسول الله؟ تعبیر وی ان وباء المدینه نقل الیها، د مدینې چې کومه بیماری ده دا بله جحفې ته ورواچي. اوس د دې تعبیر ور ډېر ګران کار دی. دغه رسول وسلم تعبیر داسې وي، خو چې هغه دا تعبیر څنګه راویستی دی سوچ خبره ده که نه؟ توره ښځه ده، ویښتې ګډوډ دي، مدینې نه ووته جحفې ته لاړ، مدینې نه ووته جحفې ته لاړ، دا خبره خو واضحه ده. یعنې دې کې هر سړی خپله سینه ټپوي چې زه بې پوه شو، خو صرف ته به دې پوه شو چې د مدینې نه ووته جحفې ته ورننوته، خو دې کې بیماري او تبه دا کم ذکر راغلی دي. دا خبره خو واضحه ده چې رسول الله سلم چې کله هجرت وکړو مدینې ته راغی، تاسو به اورېدلی مي دا خبره، نو مدینه بیماریانې پکې ډېرې وي، او خصوصا دا حما تبه دا به راتله په دغه مدینې والو باندې ټولې په عذاب کړي. نو رسول الله سلم دعا وکړه چې الله دا بیماری د دوی نه درکړه، او جحفه علاقې ته نو جحفې ته دا لاړه. خو اوس د تعبیر درته بیانوم چې ولې د تعبیر داسې کړی دی. وضاحت پوره اصل کې دا مثال بیان شوی دی، ځکه چې توره ښځه ګډوډ ویښته، توره ښځه السودا، عربی کې تورې ښځې ته سودا ویل کېږي، السودا. دې نوم کې چې سوچ کې دې کې سینوم دی، دې کې دالوم دی، او اسو د سین نه راځي بد حالات، او ادا بیماری د دال نه راځي. نو د بیماری د لاسه د انسان بد حالي، نو د دې نه دا تعویل واغستی شو چې مطلب بیماری ده. خو ګوره د یو ټکي نه دوه خبرې راووتې، بد حالات او بیماری. ها دا سر چې دی ګډوډ دی، نو دا د بیماری د لاسه د حالاتو ګډوډ کېدل دي. یعنی کله چې په سړي باندې تبه راشي، شکل یې وران شي ټول، کنه ویښتې ګډوډ شي، دې ګډوډي، رنګ یې زیړ شي، نو ځکه رسول الله سلم دا تعبیر وکړو چې د دې نه داسې ښکاري، یا الله به داسې کوي چې له دې ځای به دا بیماریانې ویسي کوم ځای ته، دا به دغه ته ویسي دا جحفې علاقې ته. د هغې نه بعد یو خوب پاتې شو، خو دا تفصیل غواړي او ډېر ناشنا خوب دی. دا به آخرنی خوب ذکر کوو، خو روان بیان ته به پرېږدو. او دا خوب دی چې رسول صلی الله علیه وسلم په خوب کې خپل رب لیدلی، او بیا ورسره الله په دې خوب کې خبرې هم کړې دي، او چې په انتظار یې وته په دې خوب کې ورته الله هغه اعمال ښوولي دي چې د هغې د لاسه د انسان ګناهونه رېږي، او په دې خوب کې ورته الله هغه اعمال ښوولي دي چې د هغې د لاسه د انسان درجې اوچتېږي، او په دې خوب کې الله په خپله پیغمبر ته وایي، یا محمد، اے محمد صلی الله علیه وسلم، چې کله دعا غواړې نو دا دعا پکې لازم غواړه. شوق کې بوته نه یي روانې جمعه کې که ژوندی وم بیان به یې کوم درته، او که نه مرګ رامخکې شو نو چې ته یو عالم نه به یې دې تپوس وکوي. او دا حدیث امام ترمذی راوړی دی چې لټولو کې ته آسان خوب ناشنا په دې دی چې الله دعا کوي پیغمبر ته چې دا دعا پکې زمانه ډېره واړه، او دا به کومه دعای دا د یادولو وړ او لایقه ده. بیا کوم اعمال دي چې ګناهونه ورسره ریږي هغه ورته الله ښوولي دي، کوم اعمال چې درجې ورسره بلندیږي هغه ورته الله ښوولي دي. دا به انشاءالله روان بیان کې بیانو. الله سبحانه وتعالی دې موږ د رسول صلی الله علیه وسلم په صف کې د قیامت په ورځ راپاسي. الله سبحانه وتعالی دې زموږ د حاضرینو کوم ملګري وروڼه خویندې چې بیان اوري، څوکې چې ګوري، الله زموږ ټولو حشر د رسول صلی الله علیه وسلم د جنډې لاندې وکړي، او الله دې زموږ ملاقات دغه سره په جنة الفردوس کې وکړي، او الله رب العزت موږ دغه په نقش قدم روان کړي. هذا والله اعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين.